أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. د رمضان میاشت ختم شوه، د روژې میاشت د برکتونو نه ډکه وه، خو یو مصیبت دی چې مونږه د رمضان میاشت صرف د نیکو د جمع کولو میاشت ګڼلې ده، د ثوابونو کماولو ګڼلې ده، حالانکه یوازې ثوابونه جمع کول او ثوابونه ګټل نه و، په دې کې خویونه بدلول هم و. زمونږ د ټولو تقریرونو مرکز دا و چې په دې کې دومره ثواب دی او دوره ثواب دی. زمونږ دې طرف ته توجه نه ده تللی چې رمضان میاشت مونږ له خویونه بدلولی شي. پښتو کې خلق وایي چې خوی د سړي سوری دی، او کم سړی چې بدخویی د هغې دا مثال دی چې دا د نفرت نه ډک دی، د ده مثال د زهریلا ځناور دی، د ده په ده کې دننه خاردار جاړې دي، په ده کې دننه د لړم لشه ده، په ده کې دننه د مار چجه ده، ځکه دا بدخویه دی. د دې وجې نه د ده نه مور پلار ام تنګ دي او د ده نه د کور خلق ام تنګ دی. دی که خاوند دی نو ښځه ترې تنګه ده، او دی که پلار دی نو بچي ترې تنګ دي. نو بد خوی، خراب خویونه دا په حقیقت کې بیسټي ټریټس، حیواني خصایل دي، حیواني خویونه دي، د ځناورو خویونه دي چې په انسان کې دننه پراته دي. د دې په مقابله کې په انسان کې دننه فالهمها فجورها وتقواها څه خویونه هم دي، هغې ته انجلیک ټریټ یا ملکوتی خصایل وی، د ملایکو خویونه دي چې د هغې سره سکون دی، اطمینان دی، نرمی ده، رڼا ده، خوشبو ده، چمک دی، نور دی، او غیر چاپیره خورونکی سکون دی. په کومو خلقو کې چې دا انجلیک ټریټ یعنې دا ملایکو دا خویونه غالبي او دا شیطانی خویونه یا حیوانی خویونه دباوي، دې ته تزکیه وي. او قد افلح من تزکا، دقې خلقو ګټه کړې ده. دا په دنیا کې هم د سکون او د اطمینان خلق دی، د دې په آخرت کې هم ځای جنت دی. نو د رمضان میاشت باندې ټول زور په دیو چې ستا خوی بدل شي، ستا په خوی کې د هغې ډسپلن داسې و چې ستا عادتونه یکدم نیکۍ طرف ته غالب شي او د بدۍ عادتونه ستا مغلوب یا دباو شي. ګوره په رمضان کې تا روژه نیوه، روژه د دې خبرې اطلاع وه یا د دې خبرې اظهار و چې ته حلال شی د سهار نه تر ماښام پورې نه خورې، نو انشاءالله باقي 11 میاشتو کې به حرامو لاډو ګوتې نه وروړې. چې ته حلالو ته صبر کولی شي نو حرامو ته به هم صبر کوې. په روژه کې دا و چې ته به قارېږې نه، غوسه به نه کوې، خپله غوسه به په کنټرول کې کوې. دا غوسه چې ستا په کنټرول کې شي نو ټول عمر به دا غوسه په کنټرول کې ساتې، هسې نه چې د اختر په ورځ خرش پرش شي. او په روژه کې دا و چې ستا نوس چې دی او ستا شهوت چې دی هغه ستا په کنټرول کې، د هغې د وجې نه به ته شیطاني کارونه نه کوې. هغه ټریننګ چې ته حاصل کو نو دا باقي 11 کاله به خپل شهوت او خپل خواهشات په کنټرول کې ساتې. په روژه کې دا وکړو چې ستا سره څوک جنګ کوي نو ته به ورته وایي وان صابه احد، ایون که چا راته کنځل وکړل نو دی ورته وایي فلیقل انی صائم یا انی امرؤ صائم، زما روژه ده، زما جنګ ته سمی نشته. نو تھرو آؤٹ د ایئر ټول کال به بیا دا روژهدار سړی چې ټریننګ یې کړی د ده خوی به ښیي، نو دی به جنګ په محبت او په روغه کې بدلی. نو دا خویونه چې ستا یي د دې نه به تا ته هم فایده او د دې نه به غیر چاپیره خلقو ته هم فایده. وی هر هغه سړی چې څه کوي دا یونیورسل ټروت دی، دا بین الاقوامی یا د دې دنیا یو حقیقت دی چې ته څه کوې د هغې اثر به په نورو خلقو کیږي. که ته وایې چې کیږي او که نه کیږي خو دا کیږي.
مثال په تور باندې ته په کور کې پلارې خو ته بدخویې او تا هر وخت خپله ټبر را ایساره کړي او وښې او جنګي، نو د دې اثر ستا په بچو پرېوځي، نو ستا لوڼه او ستا زامن په یو قسم له په عذاب کې دي ځکه چې ته بدخویې. او دا بدخویي ستا داسې حد ته ورسي چې دغه بچي به په یو سایډ باندې ستا نه دا چل زده کړي، که دی سبا د ښځو خاوندان شو نو دی به هم ستا پېښې کوي، دغه چل به کوي. نو گویا که چې ستا دا بدخویي خوره شوه نسل در نسل. یو بل صورت که فرض که انتها ته ته لاړې نو دام کیدی شي چې ستا د بچو په ذهن کې یو طرف ته ډپریشن یعنې خفګان پریشانی راشي او بل طرف ته هغوی اګریسیو شي، هغه یو بچی خبره کوي زما پلار ډېر زیات بدخویه و، زما مور به هر وخت رایساره کړې وه، په بس کې موږ سفر کاو، زما یو وړوکي رور متیازې وکړې، زما مور زما پلار ته وې چې که دا بس ودرېږي دا وړوکی موږ وینځو، هغه بس ودراو، وړوکي انځلو دپاره چې کوزه شوه د خلقو په مخ کې د بس په اډه کې زما د مور نه سپېړه وتمبوله او بس ته یې وی چې ته ځه. زه دومره خفه شوم، اباچی وی چې ما وی چې څه ټوپک وی ما پې د خپل پلار وویشتی، د بدخویۍ د اثري چې بچي وی چې ما خپل پلار وویشتی. نو د دې سره یو دا مثال شو چې کله ته داسې حرکات کې نو دا ته سوسایټۍ ته معاشرې ته یو پیغام ورکې او نسل در نسل دا پیغام ته خورې. وی یو سړی دی په موټر کې روان دی او ګوډلیپ سیګرټ سکي او پیکټ بار ته راتاو کو، نو د په حقیقت کې دغه ما خلقو ته پیغام ورکو چې د سټایل او د فیشن غټ ریکوایرمنټ یا ضرورت چې دی هغه سیګرټ سکل دي، او ګویا کې دی د سیګرټو دعوت ورکوي او د غیر چاپیره ماحول ته دا برایي خوره کړه، په دې کې ردی حصه ده. وی یو سړی دی او هغه په لباس کې داسې لباس اغوندي چې هغه وایي چې دا فیشن دی او هغه هر وخت د اکټر په شانتې ځان سنبال کړی، نو په کومه معاشره کې چې ګرځي هلته هغې معاشرې ته پیغام ورکوي چې په دنیا کې نور څه کار نشته، خو بلکې دا یو کار دی چې خپل وسکټ، خپله ټایي، خپل بوټان، خپله ګړۍ او د خپل ګاډي خیال ساته چې دا برایټي دا پړق کوي، په دې ته ښکلی ښکارېږي، دا نمایشي کردار دی او د دې نمایشي کردار پیغام تا ورکو. نو ته ویلی شي چې په دنیا کې ډېر اثر کوونکی شی چې دی چې هغه لانګ یعنې ډېر اوږد اثر کوي، هغه خویونه دي، عادتونه دي. نو د روژې میاشتې زموږ عادتونه په کنټرول کې ساتلي وو، هغه خلک کامیاب دی چې خپل عادتونه په کنټرول کې پاتې کړي. کم خلک چې خراب خویونه پتا کې دي دا خراب خویونه به د ځان نه ایستل غواړي، نو که دې روژې ستا نه د ایستلي نو تا ګټه وکړه، کسان یې نه ایستلي وی راشه زه یې درته شمارم، وی د خپلو مزغو ته دې وګوره په دې کې غبار سوره دی، دوکې سوره دي، سوچونه د منفي سوره دي، د خلقو په مرۍ ګوتې کې ښویدل خیالات د ته سوره راځي، د بل سړي جایداد قبضه کولو خیالات ته سوره راځي، په جذباتو کې د څومره ګند دی چې یاره یو سړی نه ټق وباسم، ته په خپله د غصې غلامې چې قار درشي نو بیا کنټرول کولی نه شي، او ته په خپله په شهوت پرستۍ کې مبتلای او ته بیا غیر چاپیره چې چېرته ګورې نو د شهوت په نګاهونو ګورې، دا منفي خویونه دي. یو بل منفي خوی دا دی چې بددیانتي ته خپل حق ګڼې، دا ستا حق دی چې که ته ډاکټر یې نو بیا به ته د کپنۍ سره خبره کې د هغې دواینې به خرڅې، او که ته فرض که پټواري نو بیا په انتقال کې پیسې اخیستل ستا حق دی، او که فرض که ته دوکاندار نو 2 نمبر شی د 1 نمبر په قیمت خرڅول ستا حق دی، دا بددیانتي ته خپل حق ګڼې. او بیا که ته دینی کار چرته کې نو د دینی کار نه چې شاته شي وای ولې ته شاته شوې، وی پلانی نه کوي او پلانی خوی خراب دی، نو د بل خامی چې ده هغه ته بانه کې او د دین د کار نه شاته شي. او د دولت